Bismillahirrahmanirrahim. Question number 5 banan solve ko. Matrices exercise 1.5 continue de. ها په دې کې فرست پارت چې دی دا وایي چې تاسو A B معلوم کړئ بیا B A د سینټس 1 15 پارټس دي په دې کې ٹھیک شو. اوس A میټرکس را کړی دی 2 0 - 3 1 B میټرکس را کړی 1 - 1 - 1 3 را کړی وایي دا A B معلوم کړئ. البته کو A به ولیکو as it is A is equals to 2 0 - 3 1 B میټرکس یې را کړی دی 1 - 1 - 1 3 البته کو A B معلوم کو A B چې معلومه A B بدلته ولیکو as it is ادوان ورسره څه کو یو بل سره ملټیپلای کو 2 0 - 3 1 او B میټرکس ویلیو سره 1 - 1 - 1 3 ٹھیک شو. خالد اوس ګوري په دې کې دوه کالمز دي 1 او -1 یو کالم دی -1 او 3 بل کالم دی دا میټرکس به 2 ټایمز ولیکو د سی بشي چې AB is equals to 2 0 2 0 بیا بچو کو -3 1 او -3 او 1 دا مې دوه ځله ولیکل ته بل څه په سپیس په پرې دی. ها ټول به بیا د لول ایلیمنٹ سره 1 دی نو دا 1 به د 2 سره ملټیپلای شي د فرست کالم ټول سره ټیک شو د دې سره ملټیپلای شو. بیا دویم ایلیمنٹ ته بچو کې پلس دویم ایلیمنٹ سره -1 دی نو -1 به د سم ضرب شي او -1 به د سره هم څه شي ضرب شي ټیک شو. بیا دریم ایلیمنٹ سره -1 دی -1 به د سره هم ضرب شي او -1 به د سره هم څه شي ضرب شي. بیا بچو کې په منځ کې پلس دریم ایلیمنٹ سره ایلیمنٹ سره 4 دی مطلب دا چې د دې فورث کالم سره به دغه 3 د هر یو ایلیمنٹ سره څه شي ملټیپلای شي. ها سو AB is equals to 2 لچ 1 سره ورکړه 2 1 are 2 او بیا پلس انټو ماینس ولته پکې 0 دی نو ټوټل بل شي 0 بش 0 انټو -1 نه 0 راځي. بیا 3 دی دا +1 دی نو -3 به دی نه راشي مطلب 3 1 are 3 خو ماینس دی نو -3 بش پلس انټو ماینس نو 1 1 are 1 بیا 2 انټو +1 -2 به راشي دا 0 ملټیپلای کیږي نو ټوټل بل شي 0 شي ماینس انټو ماینس پلس او 3 1 are 3 بیا پلس 1 3 are 3 براش ٹھیک شو. بیا واسه وګورئ چې AB is equals to 2 plus 0 نه بچ راشي 2 -3 او د -1 نه بچ راشي -4 او د -2 plus 0 نه راشي -2 او د 3 plus 3 نه بچ راشي 6 براش. تاسو AB پارت معلوم شو. دویم پارت چې دی B برامخ کې A به ورسته کوي نور به ساده ملټیپلیکیشن وکړي دا به تاسو څه وکړي په هوم ورک کې وکړي ٹھیک شو. اوس راشي د موست امپارټنٹ په دې چپټر کې چې د ټول نه ضروري چې دی هغه انورس والا دی ٹھیک شو. بیا دا 3 پارت چې دی دا 4th پارت چې دی 5th پارت چې دی هم چې کوم سالو کو دا په کې ډېر ضروري دي د ایگزام پوینټ اف ویو صحیح شو. اوس راځي انورس ته میټرکس را کړی دی A میټرکس دلته به دا ولیکئ په سولوشن کې دلته سوري سولوشن 2 ټایمز راغلی دا سولوشن به دې سایډ ته شفټ کو دا سولوشن به دې سایډ ته شفټ. ها لول براواله A میټرکس موږ سره سره دا دی چې A is equals to 2 0 - 3 او 1 د دې انورس څه شی دی هغه A انورس دی سره موږ سره څه برابر دی 1 over A determinant adjoint of A بش ځکه میټرکس A دی دا غیر پر دا فارموله استعمالوي. اوس به تاسو معلوم کړئ ډیټرمیننٹ معلوم کړئ اول A determinant د چا د دې میټرکس د A میټرکس نو 2 0 - 3 1 ٹھیک شو. دا 1 by 2 ته ملټیپلای شي -3 به د 0 ته په منځ کې بخپل ماینس یو ولیکئ دا بس شي چې A determinant is equals to
2 له به د 1 سره ورکوي 1 د 2 سره ملټیپلای شو بیا به ماینس د فارمولې دی او بل به څه شي -3 د 3 سره خپل ماینس دی او 0 بشي نو A determinant is equals to 2 1s are 2 minus into minus plus ولته کې 0 دی نو ټوټل به څه شي -0 ولیکئ +0 خانو A determinant is equals to 2 رالی determinant معلوم شو دی فارمولې دی له به equation number 1 ورکوي ښه اوس adjoint د adjoint د چا د A adjoint of A ګوره په دې فارموله کې adjoint of A د دې A له determinant دا adjoint واخلئ 1 به د 2 ځای له لاړ شي 2 به د 1 ځای له راشي اول خو به داسې چل وکړئ 1 به دلته کې راشي 2 به دلته راشي بیا د دې ساین د څه شی دی ماینس دی دا به څه شي پلس شي پلس 3 شو د 0 څخه کار څنګه کې څه مسله نه کوي ټیک شو نو سره دا معلوم شو اوس adjoint هم معلوم شو او determinant هم معلوم شو موږ کو پټ adjoint a determinant and adjoint of A values in equation number 1 په equation 1 کې به ولګو equation 1 زموږ سره دا دی په دې کې دا ویلیوګانې ورغو دا به شي چې A inverse is equals to 1 divided by the determinant value سره 2 دا او د adjoint value سره دلته به ورته خواته لیکئ نو 1 0 3 او 2 تاسو چل وشو A inverse معلوم شو ټیک شو ښه اوس د فورث پارت ته ګورئ په فورث پارت کې دا وایي چې A show that AB whole inverse is equals to B inverse A inverse دا ډېر امپارټنټ دا فورث او ففت پارت چې دي دا ډېر ضروري او امپارټنټ دی ښه پیپر په حوالې سره ښه as it is ګورئ ما دا کاپي کړی دی ځکه چې دا د آسان کوېسچن خو په لیکلو کې ټایم ډېر رالي نو بیا ورسره ویډیو غټېږي ټیک شوه بیا هغه په کتلو کې مزه نه کوي لول بولی کې سلوشن کې as it is A او B میټرس به راوالی ټیک شوه بیا A B انورس دا پارت معلومو په دې کې به لول موږ راوالو چې دا پروف کولی چې A B انورس هول انورس چې دا زموږ د B انورس ملټیپلای وذ A انورس د دې برابر دی په دې کې به تاسو وکړئ لول به لیفټ هینډ سایډ راوالي لیفټ هینډ سایډ مې راواغستو A B انورس ټیک شوه په دې کې به لول تاسو وکړئ دا A B پارت به لول معلوموئ دا A B پارت به څه کوئ دا فرست معلوموئ ټیک شوه A B چې دی ساده ملټیپلیکیشن دی ګورئ په دې کې په غور سره ته ګورئ په دې کې یو کالم دا دی 1 -1 بل کالم پکې دا دی -1 او 3 دی ټیک شوه نو دا به 2 ټایمز لیکو ګورئ 2 0 بیا 2 0 دوه ځله شو -3 1 -3 او 1 ګوره 2 0 -3 او 1 دا یو ځل شو بیا 2 0 -3 او 1 دا دوه ځله شو ټیک شو بیا په دې کې لاولنی کالم سره 2 -3 دی او په دې کې لاولنی الیمنٹ سره 1 دی نو دا 1 بدل لاولنی کالم سره ضرب شو ګوره 1 دې سره ضرب شو 1 دې سره ضرب شو بیا پلس او پلس and so on دام ډیر کړی دي ټیک شو ایډی ملټیپلیکیشن هم ډیر کړی نه دغه نه بعد 2 1s are 2 پلس انټو ماینس دې ته ضرورت نشته 0 پکې دی به دا الریډي 0 کوي صحیح شو پلس 0 بشي بیا پلس 2 دلته -1 دی پلس انټو ماینس نو -2 شو بلته پکې بیا 0 دی بس as it is 0 راولئ -3 انټو پلس 1 نمبر راشي -3 پلس انټو ماینس او 1 1s are 1 نو -1 بشي پلس انټو ماینس پلس نو 3 1s are 3 شو بیا هم پلس 1 او ملټیپلای وذ پلس 3 نو 1 ضرب 3 نه بچ راشي 3 به راشي خ 2 او 0 چې جمع کوي 2 شو -2 او 0 چې جمع کوي نو -2 شو -3 او -1 چې جمع کوي نو -4 شو او 3 + 3 نه سره راځي زموږ سره 6 راځي ټیک شو نو A B زموږ سره په دې کې دای سم معلومه شو اوس د دې لپاره انورس ته موږ بچوالو سو A B انورس اوس که چېرته دا ځان له A میټرکس وي چې دا A میټرکس وي په موږ صرف A انورس is equals to 1 over A adjoint of A بم لیکلی خو چونکې دا اوس A B دی نو چې A B د دې له به هول انورس واخلو او همدغه فارموله بیا چینج شي د A په ځای به A B شي adjoint of A B مطلب د A په ځای به A B دلته اوس راشي دلته موږ equation number 1 ورکو ټیک شوه now اوس انورس معلومو په دې کې ضروري زموږ سره اولنی شیز دا چې determinant به معلوم کړو د A B determinant نو د A B determinant به دا ولیکئ A B matrix خو ما تاسو ته مخکې وښودو دا دی 2 0 -3 1 دی
نه سوري ډیټرمیننټ به اوس موږ د اے بی معلومو نو چې د اے بی ډیټرمیننټ تاسو معلوموئ اے بی میټرکس دا دی چې 2 - 2 - 4 او 6 دی نو 2 - 2 - 4 6 دا 6 به تر ملټیپلای شي داسې به تر ملټیپلای شي او دا -4 او -2 به بل ته ملټیپلای شي او په دې کې مینس کې د فارمولې یو ماینس ساين ولیکئ نو 2 6 are 12 شو او ماینس انټو ماینس پلس او بیا په مینس کې د فارمولې ماینس دی نو +8 او -8 به شي ټیک شو ها بیا 12 - 4 -8 نه راځي 4 which is not equal to 0 مطلب د دې سولوشن زموږ څه دی ایگزیست کوي ټیک شو بیا به ایڈجاینټ معلوم کې بده کې بل پارت دا دی د ایکویشن 1 کې چې ایڈجاینټ به معلوموي د اے بی چې ایڈجاینټ معلومه په ایڈجاینټ کې موږ څه چل کوو چې د دې او د دې پوزیشن به چینج کوو ټیک شو لکه د دې 2 او د 6 په پوزیشن چینج شي 6 بل 2 ځله لاړ شي 2 بل 6 ځله راشي او د دوه موږ څه کو ساينونه چینج کو دا -4 دنده و +4 شي دا -2 دنده و شي +2 شي وګورئ دلته ما دا چل کړی نه 2 6 د 2 ځله تل د 2 د 6 ځله راغله او -4 نو دا +4 شو دا -2 نو +2 شو ټیک شو بیا به څه وکړو وس پدې کې وګورئ adjoint معلوم شو او determinant معلوم شو نو put the values in equation number 1 equation 1 زموږ سره دا دی equation 1 چې دا دی د determinant value زموږ سره څه راغلی د 4 نو ګورئ د دې a b په ځای باندې مڅ ولګوئ 4 ولګوئ دا 4 مې ولګاو ټیک شو بیا د adjoint of a b په ځای مڅ ولګوئ 6 2 4 2 به ولګوئ ځکه چې adjoint موږ د a b دا معلوم کړو ټیک شو دا تاسو څه شو equation number 2 رااله مطلب یو سایډ در څه شو معلوم شو ها اوس په دې رائټ هند سایډ دا دی کنه دی چې b انورس a انورس اوس دا پروف کوو د اول به a انورس معلوم کو بیا b انورس معلوم کو د طریقه مې خودل کو په انورس نه پويږي نو لاست ویډیو کتلای شي ټیک شو خانه a انورس چې معلوم کو منګه دسه بشي a انورس اول به a میټرکس موږ سره دار دی به موږ انورس د شولو کو دا فارموله بولو کو چې 1 / a determinant adjoint of a بلې کله determinant معلوم کو د a نو 2 0 - 3 1 وګور د determinant معلوم کو دا 2 به د 1 سره ملټیپلای کو -3 به 0 سره ملټیپلای کو دا خو به 0 شي نو 2 - 0 مطلب دا چې د 2 نه 0 لاړ شي 2 پاتې کیږي نو determinant سره معلوم شو 2 تیراله په دې باندې تیز ذکر علامه چې determinant باندې مې د ډیپوی کړی استه ها بیا put the values in equation number 3 اوس equation 3 دا دی determinant value دی معلوم کړل او د adjoint هم دی معلوم کو د a د adjoint څنګه معلوم کو دا 1 به 2 ځله لاړ شي 2 به 1 ځله راشي دا -3 دی دا +3 شي ټیک شو او 0 as it is بشي ټیک دا put the values in equation 3 په equation 3 کې چې put کې د determinant په ځای بل څه determinant زموږ سره 2 معلوم شو نو وبلی کو 1 over 2 مطلب 1 په خپل ځای د determinant په ځای باندې سره 2 رااله او adjoint of a په ځای باندې دا 1 0 3 2 میټرکس رااله نو a انورس ته معلوم شو اوس راشي b انورس ته b انورس b میټرکس موږ سره داره وسه فارموله چینج شو ځکه چې b میټرکس ته نو b انورس یاله 1 over b determinant adjoint of b equation number 4 بدیل ورکړي ټیک شو ځکه چې as it is the 1 2 3 4 equation 1 2 3 او 4 د څه په سره راځي ټیک شو چې مسله ته کې بیان راځي د دې لپاره هم لاول څوک څنګه چې a انورس لاوره a determinant معلوم کو دغه څه b انورس هم لاول b determinant معلوم کړي b determinant به څه معلوموي چې 1 3 - 1 دا میټرکس ته د determinant معلومول دي 1 بل 3 به 1 سره ملټیپلای شي نو 3 1 are 3 بیا ماینس انټو ماینس پلس یو د فارمولې خپل ماینس ته ماینس په ولګوي د ورنه خو +1 راځي 3 نه چې 1 لاړ شي 2 پاتې نو b determinant معلوم شو was adjoint of b دی دی بی له وګورئ د adjoint مونږ الو دا 3 به د 1 ځای لږ 1 به 3 ځای راځي او دا دوه به څه کې ساينونه چینج کوي د دوه سره ماینس ته دوه به څه شي پلس بشي ګوره ته 1 او 3 پوزیشن چینج کوو د دوه ساينونه چینج کړه کنه اوس به دراول put the values in equation number 4 په equation 4 کې دا equation دی بده کې بل determinant value ملګو د adjoint of b matrix value هم پکې ولګو determinant زم څه راغلی 2 راغلی او د به شي 2 ولګو څه به شي 1 over 2 شو او زمونږ سره adjoint دا راغلی 3 1 1 1 دا adjoint په ځمانه مې دا ولګو نو b inverse part هم معلوم شو ناو موږ معلومو څه b inverse into a inverse معلومو کنه اوس په دا باندې څه کوم ملټیپلای به کو د b inverse value موږ سره واستې دا را سره راغلی دا چې 1 over 2 3 1 1 او د b inverse په ځمانه مې دا ویلیو ولګوله او د a inverse value زموږ سره دا راغلی دا ګورې دی ته د a inverse value دا راغلی چې 1 over 2 1 3
0.2 دا راغلی ده نو د a انورس په ځای به څه وکړو دغه به ولګو ټیک شوه اوس دا 1/2 او 1/2 دا دواړه به اول ملټیپلای کړو ټیک شوه نو 1/2 او ضرب 1/2 مې ولیکو دا دواړه میټریسز به ځان لګم ټیک شوه ښه بیا به څه چل وکړه چې د دې 1 او 1 چې ملټیپلای شي 1 به ترې راشي 2 2 زار د 2 ملټیپلای وي 2 نه به څه راشي 4 به راشي نور دا ساده هماغه څه ملټیپلیکیشن یې کړی دی لکه چې د دې کې دوه کالمې دي نو دا به ولیکئ څه نه 2 ټایمز به ولیکئ او سمپل ملټیپلیکیشن دی عام چې څنګه موږ کړی و مخکې نو 3 او 3 چې جمع کوي 6 به شي او 0 + 2 نه به 2 راشي 0 + 2 نه به هم 2 راشي او 1 + 3 نه به څه راشي 4 راشي نو b انورس a انورس is equal to 1 over 4 6 2 4 2 دې ته موږ ګورئ equation number 5 ته او equation number 2 ته موږ ګورئ 1 over 4 1 over 4 6 2 4 2 6 2 4 2 دواړه برابر دي hence from equation number 2 and equation 5 it is proved that ab whole inverse is equals to b inverse and a inverse نو تاسو دا پروف شو this means چې دا سایډ د دې سایډ څه شو برابر شو ښه په دې کې دا یو پارت چې دی دا پارت نمبر 5 دلته دا ما لیکلی دی دا ستاسو هوم ورک دی او کاینډلی په خپل سالو کوي ګورئ په دې کې هیڅ خبره مسله نشته دی بی میټرکس به رامخکې کوي ابل سایډ ته به a ولیکئ دواړو ملټیپلای کوي بیا به وله هول انورس واخلئ په دې کې به a انورس لاول ولیکئ بیا b انورس وروسته ولیکئ دواړو ملټیپلای کوي نو یو سایډ به د بل سایډ کو برابر شو ښه ده ورته به ولیکئ چې برابر شو کو نو برابر ام به ورته ولیکئ چې ناټ ایکولز ټو ایچ ادر دواړه د یو بل برابر نه دي او انشاءالله په نیکسټ ویډیو کې به کوېسچن نمبر 6 سالو کوو ښه